د دې لپاره نیت چې دی نو د بعضې مولیان اوږده نیتونه خلکو ته خیز خلک پریشانه کړي. زما محترم ورونو دا مسله تاسو بار بار اورېدلې او موږ هم بار بار کړې ده چې نیت چې کوم دی دا د زړه ارادې ته وایي. نیت دا نه دی چې ته په ژبه باندې دا ووایې، بلکې په ژبه ویل د دې ټول علماو لیکلي تر حنفي علماو پورې چې دا بدعت دی، ځکه دا کار د نبي صلی الله علیه وسلم او صحابه کرام رضی الله عنهم نه ثابت نه دی چې نیت مې کړی دی او 4 رکعات کوم په امام پسې او نیت مې کړی او 2 رکعات کوم. دا نیت مې کړی او نیت مې کړی او نیت به وکم، دا په حدیث کې نشته دی. چېرته په عربی کې هم داسې نه دي نقل چې نویت ان اصلي 4 رکعات وراء هذا الامام یا خلف هذا الامام او متوجها الى الكعبه الشريفه او الله اکبر. دا ټکی نشته په احادیث کې چېرته چې نبی صلی الله علیه وسلم داسې الفاظ ویلي یا صحابه کرام رضی الله عنهم ویلي. ستاسو او زموږ زړه کې دا د چې کور نه راغلی یو، بلکې پرون نه مې اراده وه چې سبا موږ د اختر مونځ کوو، او نن دا دی چې راتلم زموږ په زړه کې دغه نیت موږ راوړی دی چې موږ د اختر مونځ کوو 2 رکعات. نو بس په زړه کې به دا راولې چې د لوی اختر دا 2 رکعات موږ کوو، بس دا زړه کې چې صرف راولې دا کافي ده. باقي مونځ د الله اکبر نه شروع کېږي. نو الله اکبر تکبیر تحریمه چې کله موږ ووایو دا غینه بعد د قرائت نه مخکې په اولنی رکعت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم و تکبیرات کړو چې د تکبیرات زوائد وای، او په دویم رکعت کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د قرائت شروع کولو نه مخکې 15 تکبیرات ویلو. نو دا خاص کر زموږ کوم خويندې راغلي دي هغې ته هم دا گزارش دی چې دې ته خیال کوي چې موږ اولنی الله اکبر وایو، نبی هم په ولاړه تکبیرات وایو، هسې نه چې بل الله اکبر سره هغوی رکوع ته راښکته شي، ځکه بعضې زموږ خویندې نه وي راغلي هغې ته علم نه وي، نو نورو زنانو ته د خیر دی خیال او لحاظ د هغې کوي. نو 15 تکبیراتو نه بعد بیا قرات دی. دا تکبیرات چې کوم دي دا ویل مسنون عمل له سنت، دا داسې یو عمل نه دی واجب چې ګنې پاتې شي نو سجده سهوه به پکې، په دې سجده سهوه نشته دی. که په دې کې مثلا د 2 په ځای باندې انسان دی خطا شي 6 ووایسته یا 8 ووایي او ته پکې زیات شي په دې اولني رکعت کې، یا په دې دویم رکعت کې امام دی 5 په ځای 4 ووایي یا 4 په ځای 6 ته لاړ شي، نو په دې کې فرق نه پرېوځي په مونځ باندې. او د اختر په دې مونځ کې دا تکبیرات مثل کې دې دپاره الله مشروع کړي دي او نبي صلی الله علیه وسلم موږ ته داسې طریقه راښودلې ده چې په دې اخترونو کې د الله کبریا ډېره ویل پکار دي. نو په دې مونځ کې مراته تکبیرونه ډېر کړي دي چې قرائت نه مخکې اول رکعت کې 2 تکبیرونه او په دویم رکعت کې 15 تکبیرونه ویل پکار دي. نو دې ته ملګري خیال ساتئ. بیا د نبی علیه السلام مسنون قرائت بداو چې د اختر په ورځ په اولني رکعت کې څنګه چې د جمعې په ورځ به قرائت کو سبح اسم ربک الاعلى، او په دویم رکعت کې هل اتاک حدیث الغاشیه دا سورت به لوسته. نو د دې مسنون قرائت مطابق الله دې موږ له توفیق راکړي چې موږ منځونه وکړو.